سلامونه ستړي مشي له آریانا او آریانا نیوز څخه د شپږو بجو خبري ټولګې ته مو زه نور عرفان هرکلی کوم. نن جمعه ده 1402 لمریز کال د وږي یا سنبلې درېیمه نېټه. په پیل کې د څو مهمو خبرونو سر ټکي. د اسلامي امارات رهبر ته د توشي لپاره د رسنیو د قانون استول. چارواکي وایي چې په دې قانون کې د رسنیو ټول اصول مراعت شوي. سنه ان شاء الله به حضور علی قدر امین المؤمنین رسیده و زیر توشیح هست ان شاء الله قانون خوب خواهد بود بعد از اینکه توشیح شویم به دست رسید. د افغانستان په مسایلو د جرمنی د بهرنیو چارو وزیر او ریچارد بنټ خبري جرمنی ویلي چې له افغانانو سره یې اړیکې او پیوستون نشلیدونکي دي. لینا باربوک نن د ملګرو ملتونو له ځانګړي استازي ریچارد بنټ سره د افغانستان د روان وضعیت او د افغانانو د ملاتړ په اړه خبرې وکړې. له افغان ولس سره زموږ همکاري نه تمامېدونکې ده. د پریګوژین د وژل کېدو په اړه د پوټین څرګندونې. پوټین د پریګوژین له کورنۍ سره غم شریکي ښودلې او د پیښې د څېړنې امر یې کړی. او په کندهار کې د ممیزو په تولید کې ډیروالی. مسؤلین وایي چې سږ کال به د ممیزو په تولید کې 10% ډیروالی راشي. اوس هم بشپړ خبرونه. د اسلامي امارت ویاند وایي د رسنیو نوی قانون ترتیب شوی او د توشیح لپاره یې د اسلامي امارت رهبر ته استولی دی. ذبیح الله مجاهد ټینګار کوي چې په دغه قانون کې د رسنیو ټول اصول مراعات شوي دي. یو شمیر بنسټونو چې د رسنیو ملاتړ کوي د رسنیو د قانون موجودیت یوه جدي اړتیا ګڼي، ځکه د دوی په وینا د قانون په نشتون کې حکومت ته ستونزمنه ده چې د رسنیو او خبریالانو ستونزې هوارې کړي. یو شمیر خبریالان او د رسنیو کارکوونکي بیا هیله څرګندوي چې دغه قانون به د رسنیو کار قانوني کړي او د اسلامي امارت له اصولو سره سم به یې ساتنه وکړي. د رسنیو نوی قانون د اسلامي امارت د رهبر له لوري توشیح ته منتظر دی. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد وایي د رسنیو نوی قانون چې عملي کېدو ته یې یو ګام نږدې شوي دي، په دې قانون کې د رسنیو ټول اصول مراعات شوي. د اسلامي امارت ویان ټینګار کوي چې دغه قانون به په راتلونکو څو ورځو کې له تصویب وروسته د ټولو رسنیو مسؤلینو ته وړاندې شي او د دغه قانون له مخې به د افغانستان د کورنیو قوانینو د رعایت په شرط ټولې بهرنۍ رسنۍ په افغانستان کې د فعالیت اجازه ولري. قانون رسنه ها انشاءالله به حضور علی قدر امین المؤمنین رسیده و زیر توشیح هست. انشاءالله قانون خوب خواهد بود بعد از اینکه توشیح شویم به دسترس رسانه ها قرار میگیره. اما انشاءالله شاهدان بودیم، خواهد بودیم و انشاءالله همه اصول رسانه ای دو مراد شده خواهد. یو شمیر بنسټونه چې له رسنیو او خبریالانو ملاتړ کوي وایي د رسنیو قانون باید ژر تر ژره تصویب شي، ځکه د دوی په وینا د قانون په نه موجودیت کې د رسنیو او خبریالانو د ستونزو حل له ګڼو ستونزو سره مخ دی. گرچه گفته میشه که در قانون یک تعدیلات بسیار کوچکی آمده، به هر صورتش قانون ولو که به هر نحوه باشه از نبود قانون در رسانه های افغانستان بسیار مهم است و انتظار داریم این قانون در این وقت که وعده شده عملی شود و رسانه های افغانستان بتانند در چوکات قانون به نشرات خود ادامه بدهند. په ورته وخت کې د رسنیو یو شمیر کارکوونکي د دغه قانون تصویبیدل د کره معلوماتو د ترلاسه کولو او د ژورنالیستانو د کار د پرمخ بیولو په برخه کې یو مثبت ګام بولي او ټینګار کوي چې د دغه قانون عملي کېدل د ژورنالیستانو د ستونزو په حل کې اغیزمن تمامېدای شي. دو سال میشه که ما خبرنگاران در افغانستان بدون هیچ قانون فعالیت میکنیم که متاسفانه کار ما را بسیار دشوار ساخته. ما از حکومت امارت اسلامی خواهان این هستیم که هر چه زودتر قانون
رسانه های همگانی را توشی بکنند تا اینکه رسانه ها و خبرنگاران چارچوب فعالیتشان را بدانند و بر بنیاد قانون بتانند فعالیت بکنند. قانون وجود داشته که در دفاع از خبرنگاران باشه و برای هر خبرنگاران ما در ولایات و در کابل و شهرها اینا مجازات نشن به جرمی که انجام نمیدن. داده دیل عامل شوه چه واتن را منسشید خبریال و ده نظام ترمنز. دویم ده بیان آزاده تعریف ده. نیوکه ده بیان ده آزاده یو مهم اصل ده. او نیوکه پایقت که اصلاحات را منسه کوی. شاوخا یو کال رانده ده اطلاعات و فرهنگ وزارت چارواکو اعلان وکر چه ده تیر حکومت ده دلیز و رسنه و قانون ده تدبیق وارل ده. خود ده رسنه و نو قانون پا داس حال که تصویبیگی چې یو شمېر خبریالانو او د رسنیو د ملاتړو بنسټونو مسؤلینو د اسلامي امارت پر چارواکو نیوکه کړې او وایي چې دا قانون یو طرفه دی او د دوی وړاندیزونه په ځانګړې توګه د ښځو نظرونه پکې نه دي اورېدل شوي. د جرمني د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقونو له ځانګړې استازې ریچارډ بنټ سره لیدلې دي. د جرمني د بهرنیو چارو وزارت په یو بیان کې ویلي دواړو لورو د افغانستان پر روان وضعیت او د افغانانو پر ملاتړ خبرې کړې دي. په خبر پاڼه کې راغلي دي چې له افغانانو سره د المان پیوستون نه ماتېدونکی دی او دغه هېواد به د افغانانو له بشري حقونو څخه په دفاع کې دریغ ونه کړي. ریچارډ بنټ هم په افغانستان کې د بشري حقونو د ملاتړ لپاره د لین د ژمنی هر کلی کړی. د آلمان د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان لپاره د بشري حقونو په برخه کې د ملګرو ملتونو له ځانګړي استازې ریچارډ بنټ سره وکتل. د جرمني د بهرنیو چارو وزارت وایي انا لونا بربوک او ریچارډ بنټ د افغانستان پر روان وضعیت او د افغانانو پر ملاتړ خبرې وکړې. د جرمني د بهرنیو چارو وزارت وایي د افغانستان له خلکو سره د دغه هیواد پیوستون نه تمامیدونکی دی. د دغه وزارت په خبر پاڼه کې راغلي آلمان به د افغانانو د بشري حقونو د دفاع مخه ونه نیسي. انالینا بربوک نن د ملګرو ملتونو له ځانګړي استازي ریچارډ بنټ سره د افغانستان د روان وضعیت او د افغانانو د ملاتړ په اړه خبرې وکړې. له افغان ولس سره زموږ همکاري نه تمامیدونکې ده او موږ د افغانانو د بشري حقونو دفاع کوو. اقداماتو خبرې چې د افغانستان په کورنیو چارو کې لاس وهي فکر نه کوم چې نړیواله ټولنه دوی ته دې ته آماده وي، ولې د افغانستان انزوا خپله دمدې خبرې لکه بله رامنځته شوې ده او که افغانستان له انزوا نه خلاصېږي نو مسؤلیت یې ټول د اوسنیو حاکمانو په غاړه ده. ریچارډ بنټ هم وویل چې هغه د آلمان د بهرنیو چارو له وزیر سره د آلمان د بشري حقونو د مهمو مسایلو په اړه خبرې کړي دي. هغه په افغانستان کې د بشري حقونو د ملاتړ په برخه کې د برلین د ژمنې هرکلی کړی دی. شخصیتها و ساختارها و سازمانهایی کې واقعاً مدافع آزادی، منافع ملی و اعلامیه جهانی حقوق بشر است، حمایت صورت بگیره تا در تفاهم با هم رای آزادی، عدالت، پیشرفت و تحقق اعلامیه جهانی حقوق بشر در کشور ما مساعد شود. آلمان په افغانستان کې 40 کاله پوځي حضور درلوده او په کابل او مزار شریف کې سفارت او کنسولګری فعال وي. له افغانستانه د امریکایي ځواکونو له وتلو سره جرمني ځواکونه هم د نړیوال ائتلافي ځواکونو د یوې برخې په توګه له دغه هیواده ووتل. دغه راز په افغانستان کې د سیاسي پرمختګونو وروسته جرمني له افغانستانه یو شمیر افغانان آلمان ته ولېږدول. په ننګرهار ولایت کې د هوسا ولس او مسؤول نظام په نامه چارواکو او ولس ګډه غونډه وکړه. نجونو ته د زده کړې د اجازې ورکړه، برېښنا د سړکونو بندونو جوړول، کار اهل کار ته سپارل او بېروزګاره وګړو ته د کاري زمینو برابرېدل د بېلابېلو ډلګیو د استازو غوښتنې وې چې له مسؤلینو سره شریکې شوې. چارواکو بیا د یادو ستونزو د حل په برخه کې د لازمو اقداماتو د ترسراوي ډاډ ورکړ. نورحال زموږ د همکار محمود نعمي په دې رپورټ کې. هوسا ولس او مسؤول نظام دغه غونډه د ننګرهار په مرکزی ښار جلال آباد کې جوړه شوې وه چې د اطلاعات او کلتور وزارت نشراتي معین په مشرۍ له کابله راغلي پلاوي ولایتي چارواکو، قومي مشرانو، د پوهنتون استادانو، ځوانانو، د ناحیو وکیلانو او بېلابېلو نورو ډلګیو پکې ګډون کړی و. په دې غونډه کې لرو پرتو ولسوالۍ او سیمو ته پام کول، خراب سړکونو جوړول، د سپین غر په لمن کې د بندونو جوړول، د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو د دروازو پرانستل کېدل، کار اهل کار ته سپارل، د برېښنا ستونزې
ستونز او په کونر سین د بریښنا کوټ جوړول د بیلا بیلو ډلګیو د استادو له مهمو غوښتنو څخه وو. د شینوار عزیزانو هغه له بمونو مور روان کړ، بیا په خدای دایښ راوست، بیا دایښ په هغه شکل باندې دی چې تبا تبا کړل، ویشته مړی کړ په بمونو کې، څه په ونه کړ. تاسو دا ټول خبرې اوریدلې، مګر تاسو توجه باید په دغه ځینو باندې. دلته د ویناوالو له لوري اسلامي امارت مسؤلینو سره یو شمېر وړاندیزونه او پیشنهادونه هم شریک شول، کوم چې پر وینا یې په عملي کېدو سره پرمختګ رامنځته کېدلی شي. معاصرو مسایلو په هکله امارت باید یو سټیج ولري. مختلف علما د مختلفو سټیجونو نه د معاصرو جزئي مسایلو په هکله باندې د هرې مدرسې نه یو اواز پورته کوي. د ولسی ستونزو ور اخوا دلته د خبريالانو استاذي هم خپل ستونزې له مسؤلینو سره شریک کړي او د رسنیو د ملاتړ او غختلتیا په برخه کې د مرستې غوښتنه وکړه، کوم چې مسؤلینو ډاډ ورکړه او زیاته کړه چې په هیواد کې په تیر کال کې هیڅ یو خبريال نه دی وشل شوی او کوم خبريالان چې نیول شوی هغه هم په حقوقي مسایلو کې ښکېلو. ځینې موارد که پیښیږي چې مثلا خبریال نیول کېږي، هغه په دې معنی نه ده چې په رسنیز جرم باندې نیول کېږي. ځینې داسې خلک شته د خبریالو د رسنیو د مطبوعاتو د نامه ثبته استفاده کوي. مسؤلینو بیا د ولسونو له لورې یادې شوې ستونزې تر یوه بریده ومنلې او د حل په برخه کې د ولایتي او مرکزي کچا د لازمو اقداماتو د ترسراوي ډاډ ورکړ. چې مشخصې مو پوری تړلې دي، ان شاء الله خپل برخه کې به کار ورواني کوو او تر نورو ارګانونو وزارتونو چې تړلې دي هم تر هغې ځای پورې به د دې مسایلو د رسولو کوشش کوو. ټاکنو په باره کې ان شاء الله هم جدي یو. بار بار مو غوښتنه کړې ده د مشرانو سره ناستې ورسره، ان شاء الله دغه ستونزې الله ته امیدشته ده چې دا حل. د لوړو زده کړو موین وای په هیواد کې د نجونو زده کړې بندې شوې نه، بلکې ځنډېدلې او د اسلامي امارت مسؤلینو هڅې روانې دي ترڅو یې حل لار راوباسي او ډېر ژر یې پر مخ بیا ځلې پرانیزي. د کابل جلال آباد او تورخم جلال آباد د دوهم لین سړکونو جوړول د خلکو بله هغه غوښتنه وه چې د مسؤلینو له لورې د ژر جوړېدو ډاډ ورکړل شو. د خبرې ټولګې دوام تر لنډې دمې وروسته. د خبري ټولګه دوام ته خراغلاس. د صنعتګرو د ټولنې مسؤلین وایي چې د چین هیواد په افغانستان کې د موټرو او د برېښنایي موټرو د بطرۍ د تولید د فابریکې د جوړولو سره لیوالتیا لري. د صنعتګرو د ټولنې د غړو په وینا چیني پانګوال وایي که د افغانستان او چین ترمنځ بانکي ستونزو د حل لپاره لازم اقدامات وشي، دوی حاضر دي چې په افغانستان کې په لویه کچه پانګونه وکړي. د صنعتکارانو د ټولنې مسؤلین او وایي د چین هیواد د خصوصي سکتور له لوري په دې وروستیو کې په چین کې د افغانستان او چینی صنعتکارانو او سوداګرو یوه غونډه ترسره شوې چې د بحث عمده موضوع د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي اړیکو او پیاوړتیا ښودل شوې. د ښاغلي اصافي په وینا چینی پانګوالو په ټوله کې په افغانستان کې د نورې پانګونې لپاره هم لیوالتیا ښودلې. د صنعتکارانو د ټولنې د رئیس په وینا د چین هیواد د موټرو د تولید یو شرکت او د برېښنایي موټرو د بیتریو د تولید شرکت مسؤلینو ویلي که د افغانستان او چین ترمنځ بانکي ستونزې هوارې شي، دوی به ډېر ژر په افغانستان کې د خپلو تولیداتو استازولۍ او تولید لړۍ پیل کړي. په دې باندې ریسرچ روان دی چې که چیرته وکولی شو چې د خپل لاس او ښه کوالټي ښه کیفیت برقي موټر د خپل ولس سره وارد کړو او دالته په فروشاتو ورسیږي او د هغې نه وروسته د سمبلنګ د هغې بسته بندي په افغانستان کې وشي، په هغې باندې میډ ان افغانستان ولیکل شي او د افغانستان او چینا تولید بسي په افغانستان کې، نو موږ کولی شو چې ښه مارکیټ په داخل د افغانستان کې او د دې ځای نه صادرات وکړو. بل لور ته د صنعت او سوداګرۍ وزارت هم وایي په هیواد کې د بهرنیو او کورنیو پانګوالو ته د پانګونې په برخه کې زمینه برابره ده او زیاتوي چې د چین په شمول د نړۍ د هرې برخې پانګوال کولی شي په افغانستان کې د پانګونې په شته ظرفیتونو کې پانګونه ترسره کړي. هر کدام سرمایه گذاری که میخواد بیاد در افغانستان سرمایه گذاری کنه، ما تمام سهولت ها رو برای اونا فراهم کردیم. حتی در بعضی کشورها ما نمایندگی نداریم که اونا برن اونجا درخواست بتن، ویزا بگیرن، بیان داخل افغانستان فعالیت کنن. ما از طریق پروگرامی که داریم به نام Invest in افغانستان، ما از این طریق برای از اونا دعوتنامه رو روان میکنیم. وقتی اونا درخواست میتن، بعد از یک رسیدن در میدان هوایی کابل، بعد از 5 دقیقه ما برای از اونا ویزا میتیم.
د اقتصادي چارو کارپوهان هم وایي که سهم په هیواد کې د اقتصادي فعالیتونو او پانګونې لپاره زمینه برابر شوي، خو زیاتوي که چیرې له نړۍ سره د افغانستان د رسمیت پیژندنې پروسه په چټکۍ سره تکمیل شي، په هیواد کې به په لویه کچه د پانګونې د ترسره کیدو لپاره زمینه برابر شي. د بدخشان د ولایتي روغتون چارواکي په دغه ولایت کې د ماشومانو د خوارځواکۍ د زیاتوالي خبر ورکوي. د چارواکو په وینا په تېر یوه میاشت کې تر سلو ډېر ماشومان په خوارځواکۍ اخته شوي او په روغتونونو کې دا شمېره ورځ په ورځ زیاتېږي. په همدې حال کې یو شمېر میندې چې ماشومان یې په خوارځواکۍ اخته دي وایي چې د بېوصلۍ له امله خپلو ماشومانو ته خواړه نشي برابرولی. دا د بدخشان په ولایتي روغتون کې په خوارځواکۍ د اخته ماشومان د درملنې څانګه ده چې لسګونه ماشومان پکې تر درملنې لاندې دي. یو شمېر میندې چې ماشومان یې په خوارځواکۍ اخته دي او روغتون ته یې راوستلي وایي چې ماشومان یې د بېوزلۍ او لوږې له امله خوارځواکي دي. د یک هفته وخدا گوشت هم کسی نمیبینم، میوه هم نمیبینیم، تا به جایی که دبر یک سال میبینیم دلامون میسوزه، اما همرا که خردن نمیتونیم. امسال به خدا به غرض همین مواد کمکی نمی بود، هیچ امکانی هم تیفل بدن یا وردن ما یا هم روزگاری ما هیچ امکان نداشت. د بدخشان د ولایتي روغتون د ماشومانو د درملنې د څانګې مسؤلین وایي چې په تیره یوه میاشت کې د روغتون ته 115 په خوارځواکۍ اخته ماشومان وربرل شوي او دا شمېره ورځ په ورځ زیاتیږي. سوی تغذیه شدیدی ها ده که با یک اختلاط دوام است داخل بستر میگیریم. 12 چپکه داریم که مانه اونم گنجایشی حدودی 24 مریض تا 30 مریض داریم که هر مریض سوی تغذی و شما معلوم است که بیشتر از دو هفته حداقل میمانه که مریض شفایاب شوه و تداوی شوه. په همدې حال کې یو شمېر ډاکټران وایي د صحي خوړو کموالی او د موسمي ناروغي زیاتوالی د ماشومانو د خوارځواکۍ یا سوی تغذیه د ناروغي د ډېرېدو اصلي لاملونه دي. یکی از اسباب مهمش در فصل گرما اصالات به وجود میتونه و در فصل زمستان مثلا سینه بغل باشه، اکثرا سینه بغل هایی که صحیح تداوی نمیشه یا مثلا پیش دکتر اصابه اطفال برده نمیشه میتونه که یک اسبابش هم باشه. د ملګرو ملتونو د خوړو د پروګرام د راپور له مخې په وروستیو میاشتو کې په افغانستان کې په خوارځواکۍ د اخته ماشومان شمیر 3,200,000 ته رسیدلی چې ډېری دغه ناروغان له 15 کلونو کم عمره ماشومان دی. په اقتصادي خبرونو کې بیا په کندهار کې د زراعت ریاست مسؤلین په دې ولایت کې سږ کال د ممیزو په حاصل کې د 10 زیاتوالی خبر ورکوي. د مسؤلینو په وینا سږ کال په کندهار کې د 6,418 ټنه ممیزو د حاصل اټکل شوی چې روان کال د ښه کیفیت او بازار څخه هم برخمن دی. د دوی په وینا د کندهار د ممیزو د تولید په کارخونو کې زیات شمېر کسان هم په کار بوخت دي او له خپل کاره راضي بریښي. د کندهار جړې او پنجوې ولسوالۍ یغه سیمېلي چې په دې ولایت کې د انګورو پراخ باغونه لري. د دې سیمو اوسېدونکي د تازه انګورو د صادراتو تر څنګ زیات اندازه یې وچوي او د ممیزو په ډول یې له هېواد څخه بهر او د کور دننه ولایتونو ته صادروي چې د صادراتو مهم قلم یې جوړوي. د کندهار د کرنې او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي په روان کال کې به د اټکل له مخې د کندهار د کشمشو په حاصل کې 10% زیاتوالی راسي. د مسؤلینو په وینا سږ کال به په کندهار کې د کشمشو 6,314 ټنه حاصل راټول سي. د کرنې ریاست مسؤلین زیاتوي په 1399 کال کې د کندهار لپاره د کرنې او مالدارۍ وزارت له لورې 911 معیاري کشمشخانې منظوري سوې چې ډېره برخه یې جوړې او د پاتې نورو د جوړولو لپاره هم هڅې روانې دي. 6,314 ټنه په وچ شکل باندې تولید حاصل راټول کې باغوانان او پاتې برخه به په تازه شکل باندې چې صادرات اوس جریان لري صادریږي. د کرنې ریاست مسؤلین په روان کال کې د انګور او کشمشو د ښه کیفیت څخه هم خوشي څرګندوي. سږ کال فیصدي د لحاظه د زیاتوالي په لحاظه کوی چې کیفیت ښه شدی د امراض له نګاه څخه فیصد د کمیت له لحاظه 40% زیاتوالی پکې راغلی دی او د بازار په باب باندې چې بازار د کشمشو د ابجوشو ډېر شدی. د انګورو په کشمشخانو کې زیات شمېر کسانو ته د کار کولو زمینه هم برابره سوې. دوی له خپلې مزدورۍ راضي برېښي. ځانه راته پیدا کړې ده د مشرانو څخه د دغه انګور والا اجاره والا څخه ډېر خوشحاله یي.
پارچگی که تقریبا لس لس کس اختایی بی که در کسانی پانگور بانی اخته کلی در روزانه و لبانی در غریبان خلقی اخته کلی خود خوشحالی. یادونه ورده چه په کندهار کې اوس هم د کشمشو لپاره د پخوانیو یو دورونو کشمشخانو څخه کار اخیستل کیږي چې باغلرون کې د دولت او مؤسسات څخه د معیاري کشمشخانو د جوړولو غوښتنه کوي. دا سره وایي اوس هم د کابل په ګډون د څو نورو ولایتونو د سبا ورځې د هوا حالات واټکل همدې سره زموږ د نن ورځې خبرې ټولګه همدلته پای ته رسېدلې. بیا هم په لویه بخښونکي خدای سپارم.